Look out! Oh, had a spear to the shoulder. First goes Strowman, and Al Braun is down and out outside the ring. And this is a critical moment for Titan. Yelaka! تاسو به نور لویږئ سار ټیم لګیای لکه رسپو جنگونه کوای باندې زما آیس کریم ولډیږي ته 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 لوی سنډای او د دې ماشوم نه آیس کریم خوري بایجان تاسو اور پیر ماته د سر باندې غوسه کیږئ زما په دې کور کې ډو صحیحیت نشته دی ستا د ملینګا په شان داس خاص سر رکشا خپل مشرور لسوک په جنگ ورزی دغه شان بختنه په کور کې کشر شي دا آل بدی حق خبر هم نشه کولی لاړه مړا زبم لاړ شه منو وزای مړا او ماشاء اللہ نوی کپڑی ڈیر مزہ دا سر کی خا جزاک اللہ آریا پر کو دس رو خویا کار کو ما خیرا بھائی جان نے جامی اغسطی دی آغوانی تنگ دی آغوی زن دی آغون دی رشاو آئی رسط سیاسی لیٹر کارم کو آغوی پا کلا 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 رشاو ہوئی تو خدا آغوی دا پاس آئی سدی ہوئی نمڑا اللہ دی نکی تا چرتا دروغ ویلی دی تم رو پارش ملا گوار سے جامی بدل کا زمڑا ورخشا سڑیا زمانے میں جامے ہاں لگ رمیز ماں تو جامے یاد اولے بیجانا اولی بیجانا اولی ماں سے جل کرے دے وائی تو زمارا جامے اولی اور چھولی دی انوے جامے ماں جوڑ لگڑا توا چھولی جامے اوباسا مڑا انوے جامے جوڑ لگڑا توا چھولی A few moments later. مارا میزا بچے پہ چاڑکی کے سر دے گاونڈیا نشوم لے رواح لا ہم ہو رہے خلق زیر پا ما پر ہاندی ورگا جس رم یو کار کو ما موری اگو کر زی آواز انہی کمتے اگو کر سپی دے وہ با مخروی نہیں ما بچے دے سپی نے اری گواشا دا شوم لے تر اوڑا او شیٹ یار تہر بچے داولی